مال الله پاک وړمبه دالو راکړه دا ډاکټر حنا عمران نو زه په ډیر زیات خوشاله شوم ما دغه خنا خور 15 ګول مډل واغست او مونږ چې بل ورځ لاړو نو هغه 15 ګول مډل واغستل یو نه 15 الحمدلله دینه چې تاسو کو چې تاسو نوم نیو دی ورته وی چې ما ډاکټر حنا عمران نو هغه جنکو بیل کمرې ته بوتل او ډیر زیات تر دغه ولا ورکه واغه ټوکې مې په تاسو سر کې ویدا ته وی تا خو د پرغټول پروګرام جوړ شوی دی ما یو دوی په مور د پکور کې او هغه به هغه مونږ ډیر خیال ساتو نو هغه ما ته چې چل ما ته وی خدای دې پرې لونو خوشاله کا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه محمد زهیر او تاسو ګورې بدلون د خپل سوچ قدمونو کوتونکو دا وخت زه په قاسمی کې موجوده ما لو قاسمی ورته وی نن زستا سو وړاندې چې کومه یو ستوري اقدمه هغه ستوري دار جی چې حنا نومي یو ازمږه خورکې دا اغه ایم بی بی اس کوغه ګول میډلست چې کوم دی اغه پکې واغستوب دا غي والد صاحب زما سره موجود دی او صرف اور صرف په دغه توګه باندې دغه ستوري ستاسو وړاندې کړم چې چرته کې زمونږ په معاشره کې داسې ډیر زیات سیوا دي چې چرته کې په کورونو کې یو لوروشي نو زمونږ پښتنو ذهنونو کې دا خبره وی چې یاره پلان کې کړو خو لوروشوا او بس دا ډیر بد ګڼل کیږي خودلته کې د دې مشر چې کوم دی اته لوریان دي سیوا او الحمدلله دی چې په سمره فخر کوي دوی چې په سمره خوشاله دي او دوی چې دغه خپل لوریانو ته سمره ډاګیره نه ورکړو دوی چې په سمره کار وکړو یا چې په دوی سمره تعلیم حاصل کو نه یقینا دا چې دا زموږ د پښتنو لپاره یو مثال جوړ شو زه نه راغلی ما دغه حنا نومي زموږ یو خوراکه ده ام بي بي اس یو کو او ګولډ میډلست چې کوم دی دا هغه شو زه دغه والد صاحب سره موجود یم دغه سره خبره ترې کوم چې آیا زمونږ په غریبانو خلکو کې زمونږ میډل کلاس کم خلک دي دوی هم داسې یو زیات رسیدي شي او آیا دا ستاسو چې کمی اتل لوریانې دي تاسو په دې باندې خفه یا کو خوشاله یو جهان مننه جی ستاسو د وخرا کولو ډیره زیاته مننه مبارکباد در کوم چې ستاسو د غلور کې ډاکټر رشوا ام بي بي اس یو کو دغه ګولډ میډلست وجي ډیره مننه محمد عزیر بھائی ستاسو د بدلون د سوچ نیوز او تاسو بیا را لې دومره تکلیف مو کو الله ما خوشاله و بات ساته بس دا سیده چې په 21 اکتوبر 1994 کې ما واده کړو مال الله پاک وړمبې دالو راکړه دا ډاکټر حنا عمران نو زه په ډیر زیات خوشاله شوم او د الله پاک په ورکړو به خوشاله کی د دینه پس مسلسل مال الله پاک دا ولونه نوري راکړي دوی پکې برغم راکړي وي ما په دومره خوشحالي سرګند کړي دا او زه یې راکړي د چې ما په هر یو لور باندې خلک په زیوبان یو چيلي علال یو ما په دې غریبه کې چې ما به لور شو ما به دوه چيلي علال ول ما خدا ورېدلی چې بای د چا درې لونه صحیح پرورشه سو کې نو هغه د جنت د تلو یو سبب جوړ دي شي او ځان سره به جنت ته بوزي نو د دینه غټه خبره بل کم ده ځکه چې دا خو ارزي ژوند دی او جنت به سړی ته ملاويږي نو مال خو الله پاک ډبل ډبل راکړي دي نو زماره لپاره خو بیا جنول په ان شاء الله ډیره خوشحالي و دا یقینا دا تاسو ته پوس کوي شه دوه چيلي می پیاله لول په دې بچو باندې الحمدلله الله پاک سبق یو مونږ یې سببو مونږ غریبانو خو بس د دوی شوق او مونږ په سبق وي نو په پرایمری نه راواله د دوی ډیر ښه پوزیشن مراته په سکولونو کې او مونږ هم ډیر خوشحالي دوه مونږ وسره شوق هم کو او الله پاک هغه شوق هغه لا یزیدنکم دی کنه چې صبر وکاو شکر وکاو زه به ول سیوا کوم نو الله پاک دوی کامیاب ولی الحمدلله دا ستاسو مخامخ دي په مې پرایمری کې ما غو پوزیشن اغستا بیا په های سکول کې د دې ګورنمنت های سکول نه سبق وی دي نیم پوزیشن واغستا بیا په سیکنډری لیول کې پوزیشن واغستا بیا په بډیو میډیکل کالج کې داخله مې لاو شو میډیکل لپاره او تاسو ولید چې هغه په 2020 کې د ام بي بي اس 15 کاله کمپلیټ کړل او مونږ چې بل ورځ لاړو نو هغه 15 ګورل میډل واغستل یو نه 15 الحمدلله نو دا زمونږ د پاره د علاقې د پاره او د هغه والدینو د پاره څوک چې د لور په پیدایش باندې خپکیږي دا یو مثال دی چې په لور سو خوشاله شونو زمانه دی ګارانټي والی جنت بم غټي او دنیا بم فقې ان شاء الله قدمونو کوتون کودل تکي زمونګه دغه خنا خور 15 ګولډ میډل واغستي دا ډیره زیاته د فخر خبر وی او د اغه والدین د پاره کم چی یو پلار د سحر نواله تر ماخمه پوری په دینیت باندې راوځي چې ځا د کور لبا د بچول با یو درې ټه مریض کو غټم او اغه مور چې در روانه دغه لور دغه زوی چې کم دی په خپل غیګه کې یې سملولی وی او دا سبق ورته ورکی چې بچي خ تربیت ول ورکی دغه پلار چې کوم دي دا ماخم کوته لشي دی ول هم خطر بیا تور کی دا زما د پاره زما د پښتونخوا د پاره او یقینا دا چې زما د مردان پښتونخوا زما د پاکستان د پاره دا ډیره زیاته لوی خبره ده دا داسې والد صاحب دي چې زه د دوی غو احساس ته ګورم نه زه هم ایران شم چېرې دا سي پلاران هم شته چې په یو لور باندې
چې کله یو لور اوشي په هغې باندې دو چیلي حلالی دا څومره د فخر خبره ده او یقینا دا کله چې زموږ په پښتنو کې داسې قسمه مشران داسې قسمه احساس که زموږ په خلکو کې راغې تاسو یقین وکړئ چې زموږ دا معاشره به دا به ډېره مخ په وړاندې لاړه شي دا به ډېره زیات ترقي وکړي خو ولې چې زموږ په پښتنو کې جاهلیت چې کم دي دا اوس هم موجود دي چې په یو کور کې لورو شي نو په هغې باندې مونږ ډېر غم ظاهرو دا راته ووایي چې دغه 15 ګول مډل کله خینا خور ته میلو شوي تاسو خو به بس د خوشحالۍ نه ډېر زیات هغه کېدی دي مونږ زما سره کوروالم هم تللي وو او دوه لوڼې مې نورې هم راسره تللي وو بچي 15 شپږ مې له ځان سره بوتلي وو بنو ته تللي وو مونږ ته خو اول دا پته نه وه چې دا ګولډ مډل څه شی دی یا به دې ته یو میلاویږي یا به نیم میلاویږي دا مې په ذهن کې وه چې میلاویږي او ته که نه خو مونږ ډیګري ورته میلاویږي نو هل پروګرام ډېر زیات درون پروګرام وو کله چې مونږ په ګیټ ور ننوتو نو د دې نه چې تپوس وکړه چې ستاسو نوم جو دی ورته وویل چې زما ډاکټر حنا عمران نو هغه جینکو بیلې کمرې ته بوتله او ډېر زیات تر دغې وله ورکوه هغه ټوکیپ مې پته په سر کوي دا ته وي تا خو د پارغه ټول پروګرام جوړ شوی دی نو په هغې کې نور خلک هم وو چاته پکې ګولډ مډلز میلاو شو چاته صرف ډیګری میلاو شوي زما په خوا کې یو کس ناست و چې هغه راته وي مونږ د امریکې نه راغلي زما لور راغله خو مونږ ته صرف ډیګری میلاو شو ما ته وي ته څه کار کوي ما وته زه خو یو دوکاندار یم وړوکي غونته او وی تعلیم مې تعلیم خو ما صرف لسم پاس کړی دی ما ته وي هرته خو ډېر خوشقسمت دی نو بس ما ویار ما سره د خلکو د مور پلار دواګانې دي دا وختي مې تاسو ته خبره وکړه په دې ارسه کې د دواګانو ډیر سر دی زما یو زوی په مور د په کور کې او هغه به هغې مونږ ډیر خیال ساتو نو هغه ما ته چې چل ما ته وي خدای دې په لوڼو خوشحاله کړه نو بس چې مور سړي ته وایي چې خدای دې په لوڼو خوشحاله کړه مونږ چې سار د کار لره وزم خطي ښه رخصت والمه په ملا مې وډبی نو چې رچا مشران دي مزیم چې ډیر دواګانې دي دیلی او هغه دواګه بې ځایه نزي بالکل کار کوي او مونږ له کار وکړو الحمدلله او نو بس مونږ سره احساس په هغه ټیم کې چې دا ګولډ میز میلاویدل نو بس سترګونه اوښکې بیا دی ځکه چې هغه خوشحالي دومره زیاته وه او بیا یو او بیا په قطار شو او یو د وړمبي کال او د دویم کال او د دریم او د څلورم او بیا بیسټ سټوډنټ اف د سیزن ایوارډ مو ته میلاو شو نو دا زموږ لپاره یا عظیم شان او خوشحالي وه دا راته وایي چې ډیر زموږ د پښتنو په ذهن کې دا خبرې چې کله والدین یعنی هغې سبق نه ویلی هغې سکول ته نه تللی نو هغې بچی به هم تعلیم نه کوي دا خبره ټیک ته جی نه دا خو غلطه خبره زه مثال یم نو اوس لسم څه تعلیم دی ما لسم پاس کړی زما کور والا بالکل سبق نه ویلی دا خبره بالکل معنی نه لري نه په تعلیم باندې پیسې لګي ډېر خلک وایي دا پلان کې هغه په زما بچو په سرکاري سکولونو کې سبق وي او تاسو ته مازی کرو چې زما بچو په دې سبق دوران کې هغوی انعامونه اخیستي دي او په هغې باندې هغوی خپله خرچه کړې ده نو زما په پیسې هم نه دي لګېدلي خپلو هغه قابلیت باندې خپل سبق سره بالکل په خپل قابلیت باندې دغه مشروطي مونږ نه کړی چې ډېر نوې نوې جامې والا له نوې سینډل والا له دغه کار مونږ نه کړی او نه زمانه غوښتي دي داسې خپل یو خبر وکړه د آیا عزت دپاره د پردې دپاره زم کا خبر هم شریک شډی را مزه وکي جی نو زه د خپل خویان د ورونو ته ویم او هغه بچو ته ویم کم چې سبقونه وي او چرته خادو ما دول زی او دازان ډیر سنگار کړی او ډیر سرخی او پاوډر او ډیر جامې او سینډلې ما خپل بچو ته وی بچی ګورې که زه ما تاسو وای چې زمونږ د پلار په دې خوشحالي کې چې مونږ نوې جامې وچو نوې سینډل او سرخی او میک اپ نو بوای چې زما پلار به ډیر خپه کیږي په دې باندې تاسو به په ښه اخلاق او په ښه کردار باندې ښه ښکارې او زما دا ګاونډي ولاړ دی دته پته را زما بچی ډیر زیات سادهګان دي په دغه خړو جامو کې مال ډیر خوند راکړي بلکې خلک په داري نن فخر کوي نو جامو به زور ته قتل نه دي په کار جامه به زور دومره غټ شي نه لري ښه اخلاق او ښه کردار دا د دې علاقې د غکور د خلکو د پاره د عزت سبب جوړیږي ول الله پاک په خوشحالي کې د الله پاک ساده توپ ډیر زیات وخت نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې شب معراج باندې لړ الله پاک وته مال دې ستو پر وړي دا هغه الله پاک ما خو عجزي را وړي دا نو الله پاک سر صرف عجزي نشته واغې خو خره نور خو الله پاک په تکبر باندې خپکیږي مونږ د خدای تعالی غریبانو یو د الله پاک په کورونو بار شکریا ادا کو مونږ له چې سره کړی زه ډیر زیات خوشاله یم الله نه اخیره کیسه پیغام ورکوي زمونږ دی پښتنو ته دی نړۍ ته دی منطقې ته چې د ډیرو خلکو ذهنونو کې سنور نور سوالات راځي چې په کور کې به تور سره کور کې ناشته وي دا به تعلیم نه کیدا به بهر نه ځي نو څه پیغام ورکوي نو دا یو پیغام ورکوم چې په بچو باندې سبق وایي دینی سبق پیول وایي دینی سبق خوري رسان دی په هر کوڅه کې نن مدرسه را قرآن مجید حفظ پیو کې دینی سبق اول دی او بیا وسره د سکول سبق وای دا سبق ډیر زیات ضروری دی دا پویا دا رڼا دا
دی کې زمونږه د دې ماشومان او زمين زندگی جوړي یو د پاکستان نوم پر روخانه کیږي نو دې ته موږ ورې چې زمون غریبی ده او یا زمون لونه دي لونه چې سونه د مور پلار د پاره د فائدې سبب جوړيږي ځامن مولي د اکثر د مور پلار د مرګ نه روسته خو اکثر مونږ او دس نه کوي او کوي نو په مونږ او دس کې یادې نه د لور یو داسې مذوب شعر چې د مور پلار په قبر کې پراتی نو هغه لور بیا کله اتیا او کالم چې په سپین سر چې خو چې مونږ کوي نو اول د وی خدای پاک د مور پلار وبخې په لونو باندې سبق وایي او دې ته موږ ورې چې غریبی ده دا الله پاک دار سکه یو سبق باندې پیسې نه لګي نو بس پرورش خو کې د عزت خیال ساتي جامه او پیزار ته موږ ورې خو بس خو انسانان ته جوړ کې چې د علاقې او استاذ نوم روخانه کې ډیره زیاته مننه والسلام الله تعالی ساته قدر مونږ تون کو یقینا دا چې دا والد صاحب ډیر خوش قسمت دی او دا یقینا چې دی په ژوند باندې دا مین خلک دي ګورې جی نن سبا معاشره کې نن سبا د ټولنې کې تاسو وګورئ هر یو پیغله وا د سرنی لوپټه گوزه کړي دا هر یو پیغله به دومره میک اپ کړي چې سړی وته حیران شي چې را د میک اپ غو ټول دکان دی وروړي دی دا لګولې دي مشر یو ډیر د کمال خبرو کا چې زما بچو ته دا یو خبره کړي دا چې کپڑے دی نوی نه خیر دی په کپړو کې دی پیون لګیدلی وي خو چې تاسو عزت دا برقرار پاتې شي او دا ډیره لوی خبره ده دا خلک کومنګ خبرو کو چیر بانډو والے دی ودا کی سدنا بانډو والے جسمر په عزت باندې خپکیږي دغه بانډو والے کې جسمر دنه ټیلنٹ موجود دی دا په خاریو والے کې نشتا مونږ خاریو والے خو بس اسی گپیو مونږ خو د ژوند سره ټوکی کوو مونږ د ژوند سره لوبي کوو اصل خلک دا دی کم چې د معاشري د پاره کم چې زمونږ د پښتنې ټولنې د پاره یو لوی کردار ادا کوي زه خوشاله یم دغه خنا خور ته مبارکي هم ورکوم چې دا الحمدلله د دې پلار د پاره د دې زمونږ د دې خورې د پاره د یو خپل لوی کردار ادا کو یقینا دا چې دې محنت کړې دی یقینا دا چې دې جدوجہد کړې دی زما هر خويندې ته زما هر رور ته دغه پیغام دی کچره تاسو ځان کامیابول غواړئ تاسو د خپل والدینو قدر وکي تاسو په ټولنه کې د هر چا عزت او احترام وکي خپل کردار داسې ادا کړئ چې هر سړی په تاسو باندې شاباسي وي